السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرونه خواږه قدرمنې کاتین کې زه د یوې نوې ویډیو سره یو بیا د تاسو په خدمت شه حاضر یم. ملګری نن سبا ټیم شه هر سړی فیسبوک استعمالوي. دا چې کله هم فیسبوک ته فوټو ورکوي نو دا سوچ دا په کوچ دا د مو په فیسبوک په فوټو باندې لایک نه ویل نه راتلی. نو دغه ځای به ارسونه طریقه درته وښایم. دغه پوره ته یو آټو لایکر ډاونلوډ کوي چې د هغې ویب سایټ هم زه درته وښایم. لینک مو په ډسکرپشن کې درکړی وي لاندې. تاسو په هغه باندې کلیک کړئ، هغه چې کوم اپلیکیشن دی هغه ډاونلوډ کړئ. دغه نه مخکې زه تاسو ته خپل فیسبوک شه یو فوټو وښایم چې امو ورکړی دی اوس تازه بالکل نوی. په هغه باندې هیڅ لایک نشته دی. دا 109 منټه شي دا یو کس لایک ورکړی دی او په دنه بعد لایک نه دی ورغلی. دغه پورا زه اوس دا اپلیکیشن ډاونلوډ کوم. تاسو دا ویب سایټ ته راوښستئ، دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. لینک مو درکړی دی په ډسکرپشن کې، په هغه باندې کلیک کړئ. 15 سکند ایډ وچالیږي، هغه نه بعد سکیپ کړئ. تاسو ډایرکټ دغه ځای ته راوښستئ. دا لاندې لیکلی دي ډاونلوډ فور لایکر V1.0 لیټسټ ورژن دی. دغه باندې به ډاونلوډ کړئ. دا دروغ اوکې بټن ووایستئ، هغې نه بعد ډاونلوډ شروع شي. دا یې نه ډاونلوډ شو، دغه اوپن کړئ، کولاو یې کړئ. انسټال بټن باندې کلیک کړئ، لږ انتظار ورته وکړئ دا انسټال شي. هغې نه بعد تاسو خپله آی ډي او پاسورډ ورکړئ. دا نه راونده 21% ته ورسېدلې 29. دا چې کولاو شي دا لاګین ان وید فیسبوک، په دغه باندې کلیک کړئ. لږ انتظار ورته وکړئ. دا لږ کې سلو چالیږي خو خیر لږ انتظار ورته وکړئ. دلته خپل ایمیل او پاسورډ پشه وچاوستئ. زه ایمیل پاسورډ پشه اچوم. شامو ایمیل پاسورډ پشه وچاول، اوس زه لاګین کوم. دا نه لاګین شم، اوس اوکې کړئ. تاسو دا لږ کې ټایم وخلي خو خیر هم. دا نه لیکلی دي چې آټو لایکر آټو کامنټ. تاسو لایک نه وړئ آټو که کمنټ نه وړئ. تاسو په لایک باندې کلیک کړئ، ویلې چې موږ تاسو لایک نه کړئ. دا نه دلته پوسی لیکلی دي سیټ نمبر اف لایکس. تاسو دغه ځایونه کموای شئ، جوتوای هم شئ، 30 ورکوئ، 40 ورکوئ، تاسو مرضی ته. څوک هم دا نه غواړي چې زه کم لایک نه ورکړم. دا اوس ریډي دی، تاسو دلته راوښستئ. تاسو پوس راوښستئ، دلته په فوټو باندې کلیک کړئ. فوټو باندې چې کله تاسو په فوټو باندې کلیک کړئ، دلته فوټوګون راغلل. دا یې نه نو دا موبایل نه چې کوم اپلوډ کړي دي دا زه اوس کولاوم. په دغه شمې چې کوم اوس فوټو ورکړی دی اته اوس دا نه مخامخ تاسو وینئ. اوس 2 لایکونه راغلي دي، 12 منټې شي چې مو ورکړی دی دا فوټو. اوس موږ تاسو په دغه فوټو باندې لایک کړي. تاسو سبمیټ باندې کلیک کړئ. لږ انتظار ورته وکړئ، دا لوډینګ شروع شو.
توسه لوړ شسته واپس خپل فیسبوک آی ډی ته چې توسه ته لایکونه راغلي دي که نه وایي زه کسم چې لایکونه شته دی او که نه زه دا ریفریش کوئ ورې دا کله ریفریش شي نو د لایکیو پته ولګي چې لایکونه شته او که نه અને tuscatay شستای چې 19 لایکونه پر راغلي دي په دنه مخشه دوه وي زه یې وره بیا ریفریش کوم دا نه tuscatay شسته بیا 41 لایکونه راغلي دي دا زه یې وره بیا ریفریش کوم چې په دنه مخشه تلای شي او که نه دا وکسه دا ټول لایکونه وس تازه راغلي دي دا یې 42 شول وس توسه دانه په ډېر کم ټایم شي 41 لایکونه وخسته توسه بیا همدغسې کولی شئ لږ ټایم نه بعد هغه اپلیکیشن ته واپس لوډ شستی هغې سره به لاګین کستی کیدای شي توسه ته دلته لږکې ټایم هدر کو داسې 14 منټ وي 15 منټ وي هغې نه بعد بیا توسه 40 لایکونه وخستی شستی 50 بیا و لږکې ټایم در کو هغې نه بعد بیا توسه هم 40 50 توسه مثال 15 منټه 10 منټه شي 40 50 لایکونه وخستی شستی که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک یې کړئ شیر یې کړئ دا چینل سبسکرایب کړئ